نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله په مکه مکرمه کې وو نو د مکه مکرمه کې قریش مکه او بعضې داسې کارونه چې کول ښه کارونه به نبی علیه الصلاة والسلام به په هغې کې د هغې سره اتفاق کوو لکه څرنګه چې قریش مکه حج کوو نبی علیه الصلاة والسلام هم دغه شانتې حج کوو او په هغې کې یوه عمل د عاشورې د ورځ روژه نیولو عاشوره د 10 محرم ته عاشوره ویل کېږي او په دې ورځ باندې به قریش مکه هم روژه نیوله چې هغوی ته بعضې روایت داسې رارسېدلي چې هغوی د دې وجې نه قریش مکه به هم روژه نیوله نو نبی علیه الصلاة والسلام هم به روژه نیوله په مکه مکرمه چې کله نبی علیه الصلاة والسلام هجرت وکړو مدینې منورې ته او مدینې منورې ته نبی علیه الصلاة والسلام لاړ د ربیع الاول په میاشت کې لال او 10 میاشتې پس بیا د محرم الحرام میاشت چې کله راله او د عاشورې په ورځ باندې بعضو یهودیانو هغه هم روژه نیولې په مدینه منوره کې یهود زیاتو نو نبی علیه الصلاة والسلام صحابه کرامو نه تپوس وکړو چې تاسو د یهود د علماو نه تپوس وکړو چې تاسو د عاشورې په ورځ د روژه ولې نیسئ نو هغوی وویل چې موږ دا زموږ دپاره یوم تشکر دی په دې ورځ باندې موږ شکرې ادا کوو دا هغه ورځ ده چې په دې ورځ باندې الله رب العزت موسی علیه الصلاة والسلام او د هغه قوم بني اسرائیلو ته د فرعون د ظلم نه الله نجات ورکو او فرعون الله رب العزت په دریاب کې غرق کو او موسی علیه الصلاة والسلام او د هغه ملګرو ته الله نجات ورکو دې وجې نه موږ د شکریا په طور باندې روژه نیسو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې موږ ونحن احق بها موږ د دې زیات حقدار چې موږ په دې ورځ باندې روژه ونیسو نو نبی علیه الصلاة والسلام صحابه کرامو ته وویل چې تاسو هم روژه ونیسئ او بعضې روایتو کې داسې راځي چې د رمضان المبارک د روژو نه مخکې د عاشورې د روژه فرض وه خو چې کله د رمضان روژې فرض شوې نو بیا د عاشورې هغه روژه چې وه هغه مستحب شوه او هغې هغه فرضیت ختم ځکه یو حدیث کې نبي علیه السلام فرمایي افضل الصیام بعد رمضان شهر الله المحرم چې د رمضان د روژو نه پس د ټولو نه بهترین روژې هغه د محرم د میاشت روژې نیول دي نو نبی علیه الصلاة والسلام به پخپله هم کوشش کوو چې د عاشورې روژه به یې نیوله او صحابه کرامو به هم نیوله خو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل چې یهود په 10 محرم باندې روژه نیسي نو تاسو داسې وکړئ چې د هغو سره مشابهت مه کوئ چې مشابهت ورسره ونه شي نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل که آینده کال زه ژوندی ومه نو زه به د 9 محرم هم روژه نیسم خو بیا آینده کال نبی علیه الصلاة والسلام د دنیا نه لاړ نو علماو لیکلي دي چې د 9 او د 10 محرم روژه نیول یا پکار دي یا د 10 او 11 محرم روژه نیول پکار دي چې هسې نه چې په دې سره د هغو سره مشابهت رانه شي نو 9 او 10 محرم روژه نیول یا د 10 او 11 روژه نیول پکار دي او که یو سړی صرف د 10 محرم روژه ونیسي صرف د عاشورې نو دا هم جایزه ده یو سړی معذوره دی بیمار وغیره دی او هغه وایي چې صرف یوه روژه نیول غواړمه نو هغه هم د عاشورې په ورځ روژه نیولی شي او د دې فضیلت دا دی چې نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د مخکیني کال د الله رب العزت د ذات نه زما امید دی چې الله رب العزت به د مخکیني کال ګناهونه معاف کړي دغه شان عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي نبي علیه الصلاة والسلام به د محرم په میاشت کې دومره زیات اهتمام سره روژې نیولې چې دې نه مخکې په نورو میاشتو کې نبي علیه الصلاة والسلام دومره په اهتمام سره روژې نه وې نیولې نو معلومه دا شوه چې د محرم د میاشتې روژو ډېر زیات فضیلت دی او خاص کر د عاشورې په ورځ باندې د روژې ډېر زیات فضیلت راغلی دی نو کوشش وکړو چې انشاءالله د عاشورې په ورځ باندې روژه ونیسو